Assalamu alaikum, dear students and respected friends. نن به موږ ډسکس کوو چې ازم څه ته وایي. خو د دې نه مخکې به موږ د نیشن لږ ډیفینیشن کوو. نن زموږ ټاپک دی نیشن، چونکې نننی ټاپک چې دی زموږ نیشن دی او نیشنلیزم دی. نو نیشن څه ته وایي؟ ګروپ آف پیپل who feel they belong together. داسې د خلکو یو ګروپ چې هغه وایي دا مخصوصي چې موږ غونډ یو ځای اوسو، په یو خطه کې اوسو، نو دې ته نیشن وایي. خو بیا نیشنلیزم څه ته وایي؟ د دقې خلکو دپاره چې کوم لو او لویلټي ده د دې نیشن دپاره کوم چې په یو ځای کې اوسي، نو هغې ته ویلی شي نیشنلیزم. نو د نیشنلیزم ډیفینیشن به موږ څنګه کوو؟ لو اینډ لویلټي فار د نیشن. دا ډېر ساده ډیفینیشن دی، تاسو کمپلیکس ډیفینیشن مه دغه کوئ، بس سمپل ډیفینیشن چې څومره اساني. لو اینډ لویلټي فار دیټ group. For that group mean for that nation. So nationalism will be defined as love and loyalty for that nation or for that group. Now again we define the nation, a group of people who feel they belong together. This is the definition of nation. قوم or قوميت definition به موږ څنګه کوو؟ nationalism به definition څنګه کوو؟ love and loyalty for that group or for that nation. د دې نه پس به موږ ډسکس کوو سوشلیزم. ایوری ون شیرز، دا د دې ډیفینیشن دی. د سوشلیزم څنګه ډیفینیشن دی؟ ایوری ون شیرز اینڈ بینیفټس فرام ریسورسز ایکولی، چې هر یو پکې صحیح او هغه څه د ریسورسز نه مساوي پیدې علي، ایکول پیدې تی علي. ایوری ون شیرز اینڈ بینیفټس فرام ریسورسز ایکولی، د ریسورسز د وسایلو نه چې هر یو کس چې دی یو شانتي پیدا لی او یو شانتي حصې پکې. نو نن موږ ډسکس کوو نیشنلیزم او سوشلیزم. ازمز چې دي دا ډېر دي او دې نه پس لیکچر کې به کمیونیزم او نارسیزم، لیبرلیزم وغیرہ ډسکس کوو انشاءالله. شکریہ.